أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. سورة الأعراف منگا شروع کرے ہو. بنیادی طور باندې په دې صورت کې درې مضامین ذکر کېدل. یو مضمون تسلی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه باندې واقعه د موسی علیه السلام ذکر کولا. دیمه مسله اتباع د مانزلو کې د الله د حکم تابعداري کوي. په دې باندې واقعه د آدم علیه السلام او د ابلیس ذکر کړه. دیمه مسله د توحید په دې باندې د انبیاء علیهم السلام واقعات ذکر کړل. چې انبیاء علیهم السلام ټول مسله توحید بیان کړی و. پاولی دعوی باندې تسلی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په دې باندې واقع د موسی علیه السلام ذکر کولا او به یهود ته رټنه ذکر کړه او داوی دا قول ذکر کو چې هغه وایي سیغفر لنا ہم تو بخشائے گے منگا خو معاف شویو. اللہ تعالیٰ ددی پدی خبر باندې رد کرلے پا یوسو طریقو سرا پیوی طریقے سرا پی اللہ تعالیٰ رد کو کیا ہے اللہ تعالیٰ دی سرا پا کتاب کی دالوز پڑھو کتاب سو معاف شویے اور دے پا دویم طریقے سرا رد کئی وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْنَا وَالَّذِينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ. فمیز کی صفت ذکر کی داغ خلقو کہ چاہ دا اللہ تعالیٰ پا کتاب باندے منگولی کلکو لگولی پا عقیدہ کے پا عمل کے عقیدہم دا اللہ دا کتاب نواغستا اور عملم دا اللہ پا کتاب باندیو کو ندا کسان لوئی مرتبی والدی اور دا خلقو اجر اللہ تعالیٰ چری رجائے کئی. والذین یمسکون بالکتاب اگر کسان چی منگولی کلکی اولگولی بالکتابی پا کتاب باندی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکلا دی دنیا نتو دائی فرمائے لیو چی دو شیزونا اگی باندی منگولی کلکی اولگوئے تمسکو علیہا وعزو بالنواجس اگی باندی منگولی کلکی اولگوئے چری اگا پرگ ندائی یو دے دا اللہ تعالیٰ کتابو دویم دے دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنتو کتاب اللہ باندے منگولی کلکو لگوئے. شیخ دا پنجپیر دامت خیوزہم فرمائی کتاب سنت سیرفی بلوت الناس فی هذا المحق. ای فرمائی کہ قرآن و سنت خوزما کسوتے دا زپدی باندی خلق تلما دخل کو عقائد پی تلما دخل کو اعمال پی تلما فمنهم زائغ لا خیر فیم ومنهم جائز تجویز شکی. بعض دین کاغدیس خیر پہ چنشتے بعض سن پہ شکی پراتری چیچا پہ سلاشو دا چاو منو نداغ چاو منا چی سوکتا تدا اللہ تعالیٰ کتاب پیش گئی دا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم سنت پیش گئی. والذین آغا کسان یمسکونا چی منگولی لگی بالکتابی پا کتاب دا اللہ باندے واقاموا الصلاة پابندی کے دمزو اشارہ دی خبر تاقیدین درست دا نو عمل درست ہے پا کتاب اللہ ایمان امراوڑے دے جدا کتاب اللہ مطابق عملم کے واقاموا الصلاة پابندی کے دی دمزو انا لا نضيع اجر المصلحین یقینا من نزع کو اجر دا اصلاح کو ان کو دتولن لوی اصلاح دا اللہ پا کتاب رازی سوچا چی دا اللہ پا کتاب منگول اطلقی لگولی نو دا لوی مصلحین دی اور اللہ دا اصلاح کو ان کی عمل چرے نہ بربادی. وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ. داوی دا قول سیغفر لنا ہم تو بخشائے گئے منگا کو معاف شریو. اللہ پہ رد ذکر کو علم یؤخذ علیہم میثاق الکتاب آیا پا کتاب اللہ کی دا واقعہ وکنوا آیا دیتا دا حکم شریو دا آپ کی کتاب سے معاف شوی ہے. وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ
زم رد ذکر کې داوی په دې داوی باندې چې هغه مونږ معاف شویو. الله په رد ذکر کې کتا سو معاف شویو نو تاسو باندې ما کوي تور ولی رپاسا پورته کولو زکات چې تاسو نه فرمان وای نو کتا سو چې معاف شویو نو کوي تور ولی تاسو باندې لپاسو چکرې شویو. معلومه شو چې تاسو معاف شوی نه بلکې خپل اعمال د وجنبا خامخنی ولې کېږي. وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ یا تاغ وقن نتقنا چویق نعبا سمونگا الجبل غر لرا نتق ویلشی یوشیز دویق نعبا سلوتا غر می پی لپاسکو. وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ هر کلا چی دویق نعبا سو غر فوقهم لپاس دوی غر می پی دسرا کوکو کعنہو ذلہ تبوی چی دا چتری دا لکه سرنگی چی او سر قزان بندی چتری کگتی دارنگی داغرم پدوی باندی کوک شو. ذلہ چتری تویلیشی ذلہ ہر آغشیس تویلیشی انسان پاگی سر پخپل زان سورے کوي طاقت چتری دا دارنگی کاغ وریز دا لکه وریز پہ انسان باندی سورے کوي نو دارنگی د سوری پشانتی می پیراغر لپاسکو. وظنو یقین کو آگوی انہو واقعن بهم یقینن دا غر پریوتن کے دے پدیوان میں کانہو ذلہ اللہ غر میں پہ لپاسکو تبے چیدہ دا وریغی یو چترے دا یو صاحبان نے. ابو العالی مودودی وی چاگویوان نے غر لپاس شوے نو بلکہ یہ تو ایک صورت مخوفہ تھی اگوی صرف یرونو لغر پہ لپاس شوے نوے. نو اللہ تعالیٰ کو فرمائی وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ غر میں پہ لان دینا رانور لپاس میں پہ کو ودین معلومی بھی کہ صورت مخوفہ نوا حقیقتا غر لپاس کو چی منے کر منے. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ اوی من دیتا خُذُوا انوائی ما اغسو آتَيْنَاكُمْ چمگرا کلی تاسوتا بِقُوَّةٍ فمضبط والی سرا. وزدل تزین کے یو سوال راضی اگر دارے چھ قرآن مجید کے اللہ فرمائے لا اکراہ فی الدین تو دین کی ہی زور نشت دے پر زور باندے تب چاہتا نشویلے چھ تو مسلمان شاہ اور دلتا اللہ تعالیٰ پہ غر لپا سکرو چھ منع کر نمانے ندا زور نو. ندی جواب دارے چھ اکراہ پر دو قسم دا یو تویلشی اکراہ فی الدین اکراہ فی الدین دی تویلشی کہتے ہو سڑی تو ایمان راوڑا کہ ایمان دے رانوڑو نصر بدل قلم کما دا اقرار فی الدین دا پا دین اسلام کی نشت دے. اور جہاد چکی بھی دا دید پارا نہیں کی خلق مسلمانان شی جہاد دا دید پارا کی کہ دا کفار شان و شوقت خط شی اور دا مسلمانان شان و شوقت اسد شی. ورنہ کچر پا جہاد دا دید پارا کی خلق مسلمانان شی. نبی علیہ السلام پا مدینہ کے سو وقت رکڑے رہے اور علت یہودو دا په تاریخ او په حدیث کې نشته چې نبی علیه السلام ته یو يهودي ته ویلي چې مسلمان شه او که مسلمان نشوي نو سر د قلم کو دا څوک هم نه چې خدای له پیسې روایت کی. البته دا شته دی چې یو کس نبی علیه السلام ته کنځل کړي نبی علیه السلام توهین کړي وعده ما ته کړي نو هغه سره جنگ شوی دی لیکن دا جنگ د دې وجې نه دی شوی چې تاسو مسلمانان شئ. نو معلومه شو چې اقرار په دین کې نشته دی یعنی ته په زور باندې څوک مسلمانونه نشي. اور دا جہاد مقصد دا دے کہ دا کفر شان و شوقت خط شی اور مسلمانانو دا غلبہ میلاو شی. لیکن کل شان و شوقت دا کفار و خط شو ذلیل شو اگو با مجبور دا ایمان راوی دا اسلام شان و شوقت دا چون گوری نو پخفل دا ایمان راوی. دا جہاد مقصد دا دے دا کفر شان و شوقت ختمی دل. نو اقرار کو پا دین کی رشتہ دے اقرار فی الاسلام فزور بانی سک نشی مسلمانو لے اللہ اللہ لا اقرار فی الدین. اول تدی وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ کہ اللہ پہ غر لپاسکو ام فرمائے ورتا خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ کہ پدی احکام من عملو کئی ندا اقرار نو سو. ندی جواب دارے چھ اقرار پر دو قسم دے یو تویلش اقرار فی الاحکام اور دوم تویلش اقرار فی الاسلام. اقرار فی الاسلام کو نشتی چھ پزور آوازی تے کس مسلمان کی نا نشتے دے ذکر اسلام دا خود عقیدی شہ دے آپ پجے بتاتے ہو چیزا مسلمانی ضرب مطمئن نہیں پہ اسلام من ندی وجیرہ پر دین اسلام کی اقرار نشتے. لیکن دین قسم دے اقرار فی الاحکام کہ اسڑی ایمان راوڑو کلمہ اویلا نوس بدے دے شریعت پہ احکام باندے عمل کی اور کدے شریعت پہ احکام باندے عمل انکو اسلامی حکومت نو باقاعدہ دے پر جیل کو مرزولے کی گی باقاعدہ دے لب سزا مرکولے کی گی.
نو دلته هغوی باندې چې دا زور شوی اکراه فی الاحکام کې دا داخل دی ځکه چې هغوی خو ځان ته د موسی علیه السلام منونکي ویل او دویم د موسی علیه السلام خبرې نه منله نو د دې وجې نه پرې غر له پاسه شو چې تاسو ایمان راوړلی نو اوس د حضرت موسی علیه السلام خبره ومنئ که په رضا منئ ښه که په رضا نه منئ نو په زوره به منئ ځکه دلته هغوی ته وویلی شو خذوا ما آتیناکم بقوه ونیوئ هغه څه آتیناکم چې موږ راکړو تاسو ته ونیوئ معنا عمل پې وکئ بقوة په مضبوط والي سره واذکروا یاد کئ ما هغه احکامات وي چې په دې کې دي په عمل سره د هغې مذاکره وکئ چې ستاسو په عمل کې راشي لعلکم تتقون د دې دپاره چې تاسو ځان بچ کئ د ګناه نه به الله بچ کېږي چې الله تعالی په کتاب باندې موږ ولې کلکې ولګئ والذین یمسکون بالکتاب آکسان چې موږ ولې کلکې ولګولې په کتاب د الله باندې واقاموا الصلاة پابندي وکړو د لمونځو انا لا نضيع اجر المسلمین یقینا نه ضایع کوو موږ اجر د اصلاح کوونکو وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ هر کله چې راپورته کوم غر لپاسه د دوی کانو ذلة تبوی چې دا د وریځې چترۍ ده وظنوا ګمان وکړو دوی یقین وکړو دوی انه واقع بهم چې دا غر راپرېوتونکی دی په دوی باندې خذوا وویل موږ دوی ته ونیوئ ما آتیناکم چې موږ راکړو تاسو ته بقوة په مضبوط والي سره واذکروا یاد کئ ما احکامات دي چې په دې کې دي لعلکم تتقون د دې لپاره چې تاسو ځان بچ کړئ د ګناه نه